څه چل وکړم ووایه. شعرونه ووایه، غزلې ووایه او یو ترنم کې تاسو ټاپې کړ وي. خو کتاب به راوړم چې دلته کې به یې ووایم ټول غزلې او ټاپې او نظمونه، نو دا خو بیا کتاب راوړه غواړي. وایي چې کومې آینې چې مخونو ته نیولې دي دغې آینو کې یو سړي ته هم ځان نه ښکاري. کمې آینې چې مخونو ته نیولې دي دغې آینو کې یو سړي ته هم ځان نه ښکاري، او موږ ته په وریځ کې د الله نومونه ښکاري، خو موږ ته په فوټپات باندې پراته ماشومان نه ښکاري. دا سړی دوه رنګی دی، دوه ژبې دی، شکیف یم، ما ته یې جانان وي خو ما ته جانان نه ښکاري. او دومره خبر شوي چې غربت لیونی کړی نو اوس مې په دوربین کې هم دا ځینې یاران نه ښکاري. دومره خبر شوي چې غربت لیونی کړی نو اوس مې په دوربین کې هم دا ځینې یاران نه ښکاري. او نیم سلام دې واچو او په نیم باندې خاموشه شوې، ولې منیر جان درته صحیح مسلمان نه ښکاري. او نیازکه نور درته څه ووایم، وایي چې کاڼې دې رښتیا وړه کړه، پورې دې رانجه نه کړه، وینې دې د زړه ورکړې، وږې دې ماړه نه کړه، چغې دې بلا وکړې، ویښتې دا اوده نه کړه، مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه. یاره دا ټپې خو ما ډېرې کړي یاره. کمې ټپې وکړم یاره، دغه دوه درې څلور ټپې به ټپې وکړم. بیله تا ژوند دی بلا ګران دی، په سرو لمبو کې مې ګزران دی، خال مې په خپلو ښکوران دی. یا جانانه غم دی مسلمان دی، ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسه وینه، مخکې پاسه وینه. دی څه زمانه ښکلی نه دی، خود هړ لمر وخلی نه دی، زړه انتظار چولی نه دی. یما ماشومتوب لیدلی نه دی، زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه، چرته پرېښودمه. په شړق باران دی خالي وران دی، موسم حسن ته حیران دی، نه یم نو لرې یم ارمان دی. یا پلارې د نیم کلي دهقان دی، لورې پڼې د غالګي په خپو کوینه او په خپو کوینه. نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه، و چې پیر بابا لتلکه دیوانه بابا له لاړه، چې پیر بابا لتلکه دیوانه بابا له لاړه. بس لکه ماشوم مې بېګا ټوله شپه که ویر جانانه، په خپلو اوښکو رانوران شو ستا تصویر جانانه. د زړه په سر مې وخښ شوي خوب ته یې نه پرېښودم، ستا د ښایسته سترګو باڼه د نظر تیر جانانه. او ګرانه اظهار د محبت په سر د دار هم کوه، مینه نه جرم دی نه دی د چا جاګیر جانانه. سترګې به وګنډم چې ستا په لوري نه درګوري، د لیوني زړه له به جوړ کړمه زنځیر جانانه. د خوشحالو بوټي ترې ټول د زیلې زیلې ویستي، د زړه په ځمکه مې ستا غم کړی دی سیر جانانه. او خدای دې مین که چې احساس درته د خوږ زړه وشي، و په ښایست باندې مغرور په زړه کافر جانانه. تا خو به خپلې خوشحالۍ په الله خوده کوې، په ما ستا غم کړې د ژوند ټولې شپې شوګیر جانانه. او چې ما په خپل غزل کې ستا ایزی تصویر جوړوم، منیر دې کړي الله شاعر ما مصور جانانه.